پینزه هغه لوبغاړی چې 2 کروڑه قیمت سره به هم په IPL کې وانه خستل شي د شړبالرنو سرونکو ستړی مشای د هن غورلیک بولې د سمبر 19مه په دوبه کې تر سره کیږي د بلومړی زلوی چې د IPL بولې له هنسخه بهر تر سره کیږي د نلامای لپاره یو لريوس لو شپک شپې لوبغاړنوملیک نه کړي د پام ورلدل تاواوی زوینشتون لري چې دیشې د نړیوال لوبغاړو لپاره ځنګړې شوې دي لەس ټیمونو کوله شي ټول ټال 212.15 کروڑه هندۍ روپۍ مصرف کړي هر ټیم به سل کروڑه بودیجه ولري د 13 کال د 15 کروڑه څخه د هر لوبغاړي د ریکارن قرارداد ترسته کال دی اودرتن کی کال لپاره ولینې لام پلان شوې ده دلته اوسون مونشتون لري چې د 2 کروڑه پلورې بیا کې راجستر شي خداسې ولکېږي چې بیا به هم په دقیقات وانه خستل شي لمړۍ کې درجهادف کې درجهادف 13 کال هم د اې پی ایل میګا نلامای کې نه وانه خستل شوه خو درایل چلانجرز بنگلور لخوا د زایلوب غاړې پټو غا خپل شېو نګ دې نه هدا شکلن جادوف په 13 پټ شلووب کې لوبوکې لوبې ده ل چې 2500 دنه منډي کړي د 19 سټرایک ریټ سره پي پي ال کې بیندنه وی لوبوکې اور 270 منډي جوړي کړي دي ډېرې په دې هم حیران شوی چې جادوف پریکړه کړې چې خپل اساس قیمت 2 کروڑه اوساتی په ځنګړې ټوګه د هغه فعالیت په کاتو زګ هغه پټیو پسمن کې خوره خراب فعالیت درلود هغه په پي پي ال کې لوبې ده هين لپاره د هغه ورستلو با پدوت رسول کې واه دائم کانه لري چې یو پرنچایز به د هغه د لومړی دور څخه دو دو دی لوګړ لپاره 2 کرور ډالر مصرف کړي دوی ام انجل متیوس انجل متیوس پنړيوال کرکټ او لیګونو کې ډیره تجربه لرونکی کمپاینر دی نو موړی په تاوی شلورز لوبګی یو 3143 خمنډي د یو سره ول سټرایک ریټ سره جوړې کړي او اتدې شوي کټ یې اخیستې دي په ټوله کې په 139 شلورز لوبګی د 3201 خمنډي او 29 وکټ اخیستې دي هغه د هین غورلی کې هم برخه اخیستې ده دغه خراب پالیتو ټاپیکې دوه مسلو هغه په اي پي ال کې دوغدي مودیل په اړه رساتل وو نو موري پي پي ال کې په نه حاصل وي خلوبو کې و سه شپګیش منډي جوړې کړي او شو و کېټ یا خستي دغه ودشكالن متیوس خو رزه تیر کړي او دا څرخاره چې پرنچایزون هم دغه څخه تیر شي د دې معنی کېدای شي متیوس ممکن د زړدري شاي پي ال لام کې ځان لپاره پیردون کې ونشي مونډلای درېم اومې شیا هدف کلکټا نايټ رایډرز د 2023 کال آی پی ایل څخه مخکې د هین تجربه لرونکي بالر اومیشا د خوشی کړ شپږ د شکلن ول د آی پی ایل 2023 لعام کې د نوي پرنچایز لپاره سیالي کوي یا وخت په آی پی ایل کې یو لخوره مطلوب بالرانو سره شمیرل کیده اومیشا د په ټورنمنت کې د ثابت پاتې کېدو لپاره مبارزه کوي هغه د 2023 کال آی پی ایل په لړپور لو به درلودي چې د هغه د شپږس پکټ پلرلو سره د هین پلډل کې د لنډي ماډل پر راستون شو ودې شکلن تیز بلر ممکن د 2023 آی پی ایل نیلامي کې د هغه د اساس قیمت او ټیټ تاثیر لاملہ به په لوره پاتشي ډیوډ ویلی ډیوډ ویلی چې په دې ورستیو کې تقیت شوه نړيوال کیریره په خطو غ پاتوره او په ټ20 لیګونو کې د ګرن کولو مکلفیت څخه پاک شو د هغه لمړی تم ځای بد آی پی ایل 2023 لامبي چیرې چې هغه د خپل اساس قیمت 2 کروڑه ساتل دی هر دوونه ور دا ساوتا پایواز د اي پی ال په دریو فستون کېواز یو لسلوب تر سره کړ چې شپږ وکټې په خپل نوم کړې دا زه ښکار چې د هغه د فارم مفوریت نشټوالي د هغه لور بیس قیمت سره په ترکیب کې ممکن د دولرسلیرش اي پی ال لام کې د هغه چانسونه اغیزمن کړي هارشل پټل هارشل پټل په دولري ویش اي پی ال کې خورا خلوبې درلودي چېر چې هغه د فایپر په شمول دوه د ش وکټې واخیست او درغوني کې اب ګټون کې هم شو ارسی بی هغه د مارک پاورنو کې په سماتو غو کار واغه ویکټ ترلا سکړي زکه چې توپونه کو د پاني وبای کی د چټکو منډو حاسا کوله ارسی بی د هغه په نیلامي کې 13 کروڑه هندي روپۍ پړلې او د 200 فصول لپاره هم ساتلو کسه هم هرشل په 2023 شې IPL کې په ګډه سرور د شیکټ واخستې د هغه اقصات به هر اور کې د 9 منډو څخه پورته وو په پایله کې هغه هم په هندي ټیم کې خپل زاید لاس اور کړ او ار سي بي هم خوشې کړ تر سو دوی پر سوراخه کړی او دا بولدل شي چې آیا خپل فرانچایز په هر شلباندی نګدي ورته پیسې پړلو باندې باور خای کنه